السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. یو محترم پوښتنه کړې ده چې ښځه خپل خاوند ته په نامه وایي. مثلا د خاوند نوم احمد دی، دا هم وایي احمده. دا د شرعیت نظر څخه څنګه دی؟ محترمه فقهای کرام وایي مکروه دی اولاد لره چې خپل مور پلار په نامه بولي، او دغه رنګه مکروه دی ښځې لره چې خپل خاوند ته په نامه باندې وایي. باید یو داسې د عزت نوم ورباندې کښېږدي. که نه زده کېدی بس د کوچنیانو پلار دې بولي، او په پښتنو کې دا ښځې دی بولي، وایي دی رالی، دی ولاړی، د دی ویل. دا دی هم سم نوم دی. نو سم نومان پر کښېږدي په خاوندانو باندې. دلته یو خور ده، کله کله د خاوند نوم یاد کړي. زما ورته نیت دی چې زه به ورته وایم چې د خاوند ته داسې په ساده الفاظو باندې د ده نوم مه یادوه. نو بعضې ښځې بیا داسې دي چې مېړه سره ټلیفون کوي هم ورته وایي په خپل نامه یې یادوي. یا سم نومان پر کښېږدي، ګران اغا دی، جان اغا دی، شهزاده اغا دی. دا ښځو خو دا نومان دونه ډېر زده دي، په دا ډېر نومانو کې دي مېړه په خپل نامه بولي. دا عمل مه کوئ محترمینو. توای هندیه جلد 5/302 الباب الثاني والعشرون في تسمية الأولاد. نو ښځه باید خاوند په داسې الفاظو باندې یاد کړي چې هغه ښه ښایسته رنګین الفاظ وي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.